خاموشي اختیاروي. امید دې ستاسو به خوښ شي چې ستا خوښه شوي بازار کې ته هغه رانه وړه. ستا خوښه شوي بازار کې ته هغه رانه وړه. سبا اختر دی تا خو ماله لپټه رانه وړه. صدر صاحب لږ زما دې غزل ته غوږ کښېږدئ پلیز. ستا خوښه شوي بازار کې تا هغه رانه وړه. سبا اختر دی تا خو ماله لپټه رانه وړه. هغه خفه وطن او هغه ړنګې بنګې وطن، هغه خفه وطن او هغه ړنګې بنګې وطن، نشوې سپرلې نشوې سندره تا ټپه رانه وړه. هغه خفه وطن او هغه ړنګې بنګې وطن، نشوې سپرلې نشوې سندره تا ټپه رانه وړه. دا ولې دا ولې ستا د مخ شغلو خو به جهان سوځو. دا ولې ستا د مخ شغلو خو به جهان سوځو. منم چې راغلی خو نظر کې دې لمبه رانه وړه. دا ولې ستا د مخ شغلو خو به جهان سوځو. منم چې راغلی خو نظر کې دې لمبه رانه وړه. ټوپک خورومه علم نه خوروم بیا هم روان یم. ټوپک خورومه علم نه خوروم بیا هم روان یم. یې صبرناکه خدایا قام ته دې تیاره رانه وړه. ټوپک خورومه علم نه خوروم بیا هم روان یم. یې صبرناکه خدایا قام ته دې تیاره رانه وړه. د څومره وخت نه د راتلو دې نیټې ښودې، د څومره وخت نه د راتلو به دې نیټې ښودې. ګل اختر شو د اخلاص کرې شپه رانه وړه. ما چې چا د خپل سینګار کوو نو څه شو؟ غزل دی دغې ځوانانو د ډالۍ د استاسو په نوم چې ما چې چا د خپل سینګار کوو نو څه شو؟ ما چې چا د خپل سینګار کوو نو څه شو؟ ما چې چا ته انتظار کوو نو څه شو؟ څانګې پلیز لږ غوږ کښېږدئ ستاسو به ډېر خوښ شي. وروسته مطلب د شعر نه بعد که تاسو چېرته لاسونه پړقوئ یا چغې وهئ نو شاعر ته اندازه کېږي چې یاره شعر به یې خوښ شوي، خو تاسو مخکې چغې وهئ نو ما چې چا د خپل سینګار کوو نو څه شو؟ ما چې چا ته انتظار کوو نو څه شو؟ څانګې وانګې چې مدام تلو په کوڅو مو، څانګې وانګې چې مدام تلو په کوڅو مو، چې تګ زموږ په لار کوو نو څه شو؟ لږ خو یې د پېښور زلمي واوره، لږ خو یې د پېښور زلمي واوره چې صفت یې ستا د ښار کوو نو څه شو؟ لږ خو یې د پېښور زلمي واوره چې صفت یې ستا د ښار کوو نو څه شو؟ چې ټپه به یې په سر د ملکڼ کړه، چې ټپه به یې په سر د ملکڼ کړه، چې په زړونو کې غار کوو نو څه شو؟